تازه خبر گلبدین حکمتیار وای د دوه درې مناسته د بوند ناکام تجربې تکرار دی. طالبانو لپاره د خطر زنګ څه دی او د دې غونډې لپاره طالبانو کوم شرطونه وړاندې کړي؟ گلبدین حکمتیار تازه څه ویلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د اسلامي حزب مشر د دوه درې مناسته د بوند ناکام تجربې تکرار وبلله. گلبدین حکمتیار وایي چې د دې ناستې موخه د یو بل بینن سیوان او اخدر ابراهیم ټاګل دي، څو د هغو هیوادونو ترمنځ چې د افغانستان په چارو کې ښکیل دي همغږي رامنځته کړي. ښاغلی حکمتیار ادعا کوي چې د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو نوی ځانګړی استازی به د امریکا د تایید وړ کس وي. بینن سیوان او اخدر ابراهیم د طالبانو له لومړي حکومت څخه د افغانستان اسلامي جمهوریت ته د انتقال په دوره کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ځانګړي استازي وه. د ملګرو ملتونو دغو دوو مخکښو ډیپلوماټانو د بون په نړیواله غونډه او په 2001 کال کې او بیا تر هغه وروسته د افغانستان په سیاسي بدلونونو کې مهم رول درلود. د بون غونډه د څه باندې یوې اونۍ خبرو اترو ته اشاره کوي چې د 2001 کال په ډسمبر میاشت کې د جرمني په بون ښار کې د افغان سیاستوالو او د سیمې او نړۍ د هیوادونو د استازو ترمنځ ترسره شوې وي. د بون ناستې ګډونوالو په هغه وخت کې په دو پړاوونو کې یو هوکړه لیک لاسلیک کړ چې د طالبانو د حکومت په ړنګېدو سره د افغانستان د اسلامي جمهوریت د بنسټ ډبره ایښودل کېده. د بون په ناسته کې طالبانو د گلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب هیڅ کوم اغیزمن رول نه درلود. اوس ټاکل شوی چې د دوهې درېیمه ناسته د چونګاښ په لسمه او یولسمه د افغانستان لپاره د یو شمېر هیوادونو د ځانګړو استازو په حضور سره ترسره شي. ملګرو ملتونو ویلي چې د دې ناستې موخه له افغانستان سره نړیوال تعامل دی. طالبانو مخکې هم ویلي وو چې دوی د دوهې درېیمه ناسته کې د ګډون لپاره شپږ شرطونه مطرح کړي دي. د دې سرچینو په خبره له دې شرطونو څخه یو دا دی چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ طالبانو ته وسپارل شي. سرچینو د نوم د نه اخیستو په شرط وویل چې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي په ټاکلو کې د ملګرو ملتونو انصراف د دوی دویم شرط دی. له دې سره له طالبانو سره د دوهې د درېیمې ناستې د ایجنډا او جوړښت په اړه مشوره د دوی دریم شرط دی. یوې ډیپلوماټیکې سرچینې هم وویل چې طالبان د دوهې په درېیمه ناسته کې د افغانستان د مدني او سیاسي ټولنې د استازو له ګډون سره سخت مخالف دي. د طالبانو د سرچینو په خبره دوی په کابل کې د ملګرو ملتونو او قطر پلاوي ته دا هم ویلي چې د ټول ګډونه حکومت تر څنګ د نجونو د زده کړو او د ښځو د کار مسله باید د غونډې په ایجنډا کې شامل نه وي.